2014 کې زینشان مې یو کس و په ما پسې راغلی د وړ بینک والا د وړ بینک کسانو په ما پسې راوتلی چې ته ما له په دې دګڼې کې زی راکړه موږ به تا له نوکري درکړو ما ولې زی ورکړو ما د نوکري راکړله هغه ما له چې نوکري راکړله چې په څلورو سوو کسانو کې ما لاټري وکړله د څلورو سوو کسانو ته ما لاټري وکړله زما په کې نوکري راوختله په هغه پسې بیا ما یو کال نوکري وکړله بیا د هغه نه پس چې ما د یو کال څومره تنخواه وه هغه زما نه دې واخیستله ویل په دې باندې کیس کو د 2014 نه بیا ما های کورټ وګاټو سپریم کورټ مې وګاټو سی بی سي کیسونه مې وکړله په وزیر اعلی پسې لاړم وا دې ورېدو د دنیا په خلکو پسې د اوسه پورې لاړم د 2014 او 2022 ته قابو دې تیس دې صحیح ده د دې وخته پورې زه ولګېدم زما نه اته نه هلکه روپۍ مال خلق په زکات کې راکی وي هدا په زکات کې والا دی وکیل له ولې ګم وا دې ورېدو مال څو خیراتي تراکی دوی خبر شي دی په ما څه جواب راولي کې وي پلان کې سه به غوړي وي غلې ورکا نو به زه خپل د زکات او د خیرات روپۍ روالم دی خلکو له ورکم زما نه زما کم لاړه زما د 2014 نه والا د وسه پوری تباہ و برباد شوم زما گاونډین ما نه پیژنې چې زما کې څنګه و ما او وس څنګه ما وایي د انډل می کوټ ما شمان په زامن دی د دې د خپل جامې نه کړې کله راځي چې زما څه چرته زې خبر ته پران په قزاګن کې وکم چې دې د خپل جامې څه کې چې دې سر چې نه دې څه کړي وایي ورې چې زما څه 2 روپۍ دې 2 روپۍ راولم دی له ورکو د نن نه یو شپږ مېشتې مخکې دی په ما پسېرال وایي ورې زما په هغه دکان کې کار کاوه تا ډیرونو په دکان کې ویل ته مونږ له 1,00,000 روپۍ کرپشن راکړه مونږ به تا په 15 ورځو کې دننه دغه کړو نوکری ولګو.